سلامونه هیوادوالو الله دې وکړي چې ټول روغ جوړ یاست. نن راځو په یو بله ویډیو باندې کار کوو چې په دې کې مونږ هغه شارټ کټس راغونډ کړي دي چې ډېر زیات امپارټنټ دي. نو د مایکروسافټ ایکسل هغه مهم شارټ کټس باندې خبره کوو چې د یو نه تر 14 پورې دا هغه شارټ کټس دي چې تاسو ورسره په ډیلی لایف کې مخامخ کیږئ. نو راځو سټارټ کوو په خیر سره د لومړي شارټ کټ څخه. د ډریګ لپاره موږ سره شارټ کټ دی کنټرول پلس ډي. برادر سبا ورځ تاسو سره دلته څه نیم دی، سه فار ایگزامپل ما سره نیم دی پوسټ دی، یو څه نمونه به دلته ټایپ کړم او د فکر وکړئ موږ سره ټول چې دي ډاکټرز دي. نو زه که دا ټریک کوم څنګه به کوم، په د باندې به کلیک واخلم، داسې به انتخاب کوم، سلیکشن به وکړم او کنټرول ډي به پریس کړم، یا دلته کلیک اخلم او داسې ډریک کوم. دا شارټ کټ به څنګه کوو کنټرول پلس ډي. نو کنټرول ډي ما سره دا ټول څنګه کړه فیل کړه. کنټرول ډي د شارټ کټ دی د ډریک کولو. ډیټ به څنګه راولو برادرز، هم شارټ کټ چې موږ سره دی د ډیټ شارټ کټ دی چې کنټرول پلس سیمی کولن. نو کنټرول سیمی کولن چې کله تاسو پریس کړئ اتوماتیکلی به تاسو سره څه کیږي ډیټ انټر کیږي، راځي به تاسو سره. که ټایم راولئ نو ټایم لپاره موږ څه کوو کنټرول شیفټ پلس سیمی کولن. ګوري برادرز د ټایم لپاره څه دی کنټرول پلس شیفټ پلس سیمی کولن. نو زه به کنټرول شیفټ سیمی کولن پریس کوم، اتوماتیکلی ما سره هغه ډیټ راشي کوم یو په کمپیوټر کې دی او بخي هغه ټایم به راځي چې کوم تاسو سره کرنټلی دلته دی، او ډیټ به هم هغه راځي چې تاسو سره کوم یو کرنټلی تاسو د کمپیوټر کوم ډیټ ان ټایم دی هغه به تاسو راځي. نو کنټرول سیمی کولن سره به څه راځي کنټرول پلس سیمی کولن سره به ډیټ راځي او کنټرول شیفټ پلس سیمی کولن سره به څه راځي ټایم راځي. از ټیکسټ از نمبر مونږ د ټکس او د نمبر د ټیکس کولو لپاره استعمالو. say for example ته طریقه مورته چې as text نو چې کله زه په د کلیک واخلم او انټر پریس کوم دا سوي ټرو، یا زه ورته به لیکم چې as number په د کلیک اخلم دا نمبر ده ما سوي چې فالس. کله ته ما سره نمبر say for example څه وسی صحیح ده او زه دلته لیکم چې as number نو ما ته اتوماتیکلی سوي چې ټرو. که زه بیا ته لیکم چې as text او بیا په د باندې کلیک واخلم انټر پریس کوم دا سوي چې فالس. as text is number موږ د ټیکسټ او د نمبر د ټیکس کولو لپاره استعمالو. راځو برادر شپږم نمبر ته چې ډیر زیات مهم دی کالم او رو. او برادرز دا شارټ کټ به موږ کالم او رو څنګه انتخابو. نو زه ډي نمبر کالم کې ولاړم یا ای نمبر کالم کې زه غواړم ای نمبر کالم از شارټ کټ ما سره دا انتخاب شي. نو کنټرول پلس سپیس بار ما سره د شارټ کټ دی د کالم د انتخابولو. کنټرول سپیس بار ما سره اتوماتیکلی ای نمبر کالم څنګه شو انتخاب شو. که زه چیرې فار ایگزامپل غواړم چې ما سره د رو انتخاب شي سلیکټ شي نو شیفټ سپیس بار به پریس کوم. نو چې تاسو دغه کرسر په کوم سیل کې ولاړو سي هغه ته مخامخ رو به څنګه کیږي انتخاب کیږي. ګوره شیفټ پلس سپیس بار ما سره څنګه شو اتم نمبر رو انتخاب شو. زما د ماوس پوینټر چې دا په ای نمبر کالم کې د زه غواړم دا انتخاب کوم. نو که کالم انتخابې کنټرول سپیس بار او که ته غواړې چې رو انتخاب کې شیفټ پلس سپیس بار تاسو به انتخاب کیږي. ها رو اور کالم به موږ څنګه انسرټ کوو. که زه غواړم چې کالم انسرټ کوم نو زه به دا اول انتخابوم کنټرول سپیس بار ای نمبر کالم ما سره انتخاب شو. نو زه به دا څه کوم کنټرول شیفټ پلس پلس څه به وکړم برادرز کنټرول شیفټ پلس پلس سره ما سره څه کیږي کالم اضافه کیږي. ګوره زه غواړم د ایډیټ نه وروسته د پوسټ نه وروسته ما سره یو کالم اضافه شي. نو کنټرول شیفټ پلس پلس ما سره اتوماتیکلی څنګه شو یو کالم راغی. صحیح ده. یا ډیټ سره دې ځکه په کار ده. نو کنټرول شیفټ پلس پلس دلته ایډرس لیکل کې صحیح ته نه پاتې مثال کابل مزار وټ ایور که هر څه وسی. نو کنټرول شیفټ پلس پلس ما سره شارټ کټ دی د کالم او د رو د انسرټ کول. زه غواړم چې دلته د ما سره یو رو راشي نو شیفټ سپیس بار صحیح ده. د نه لاندې ما سره رو راشي نو کنټرول شیفټ پلس پلس ما سره اتوماتیکلی ګوره څنګه شو اتوماتیکلی ما سره یو رو انسرټ شول. دا دی صحیح ده. که زه غواړم او دا رو ډیلیټ کړم نو کنټرول ماینس اتوماتیکلی ما سره څه کیږي ډیلیټ کیږي. که زه غواړم دا ایډرس کالم ډیلیټ کړم نو کنټرول پلس ماینس. ګوري دلته یو کالم غواړم اضافه کړم نو کنټرول سپیس بار سره ما چیک از شارټ کټ می سلیکټ ک کنټرول پلس سره می یو خالی کالم انسرټ ک دلته می ایډرس ولیکم. زه غواړم دا کالم بیرته از شارټ کټ انتخاب کړم نو کنټرول سپیس بار او کنټرول ماینس اتوماتیکلی ما سره څنګه شو ایډ شو ډیلیټ شو. صحیح ده. راځو برادرز رو اور کالم
ډیلیشن باندې خبره وکړه رو به څنګه هایډ کوو کالم به څنګه هایډ کوو نو کنټرول پلس 9 زه غواړم چې دا 5 نمبر رو چک ما هایډ کوم کنټرول پلس 9 دا ما سره هایډ شوله که بیرته ان هایډ کوم نو کنټرول شیفټ پلس 9 پرس کوم ما سره بیرته ان هایډ شي پچې ته تاسو غواړئ کالم هایډ کړئ لکه زه وایم چې زه دغه فایل پرینټ کوم او دغه دوه دانې ډیټ ان ټایم چې کوم دغه دی ما سره کالمز دي دا د ما سره څه شي پکې پرینټ نشي نو زه به راشم دواړه به انتخاب کوم او کنټرول 0 به پریس کوم دا ما سره هایډ شي زه به خپل پرینټ وکم او چې بیرته راولم نو کنټرول پلس شیفټ پلس 0 به سره بیرته اتوماتیکلی راشي اوکې برادرز نو کنټرول پلس شیفټ پلس 0 سره وڅ کیږي اتوماتیکلی کوم کالم چې تاسو هایډ کړی دي هغه به تاسو سره راشي ښه لاست ون چې موږ سره کوم شارټ کټ ده هغه د سم ده د سمیشن فنکشن ده alt plus double equal موږ سره اتوماتیکلی څه کوي د سمیشن ریزلټ راکړي لکه say for example دلته ما سره نیم دی پوسټ دی دلته بس سیلری ولیکم دا ما سره for example salaries دي د ډیټ فارمټ اپلای شوی دا به زه بیرته جنرال ته واړوم say for example دا ما سره salaries دي دلته زه د ګرین ټوټل راوباسم نو چې کله زه ګرین ټوټل راوباسم as a shortcut به څنګه کوم alt plus double equal صحیح ده alt plus double equal سره وڅ کیږي ما سره د ریزلټ راځي صحیح ده اتوماتیکلی تاسو سره څه کیږي ریزلټ راځي equal alt double equal اتوماتیکلی تاسو سره څه کیږي ریزلټ راځي alt plus double equal سره موږ سره څه کیږي برادرز د چې تاسو کله یو سیلریز سره پلس کوئ دا ریزلټ به تاسو سره څه کیږي تاسو سره نو دا موږ سره 14 شارټ کټس چې دا ډیر زیات موږ تاسو سره مخامخ کیږو په روزمره ژوند کې نو ان شاء الله دا شارټ کټس تاسو وګورئ که کوم ځای کې پرابلم وسی نو زمو خدمت کیم زموږ د یوټیوب چینل در سره لایک سبسکرایب کړئ تر بل ویډیو پورې چې بیا تاسو په خدمت کې حاضرېږم په لوی او مهربان رب مسوارم د الله پامان